سره بیا په پارلمان کې ناست وي هر څوک دې جلسه کې ستا افغانستان د افغانانو کور ده افغانان او د مسلمانانو کور ده یعنی والله د تعصب په بنا یې نه وایم چې زه یو عالم یم ناست یم ته دې ما پټګۍ ته دې شنتن وایې ته هغه څوک ځکه دا څوک چې ناست و بایومیټریک ته ناست و یو څوک چې په داسې جامعه کې روزل سوی وي چې هغه د شپاړسم نه پاس وي د حکومت چارواکو تاسې هم واورئ د مجلس ګډونوالو تاسې هم واورئ په افغانانو باندې زړه وخوږوئ نور شر ته لمن مه وهئ که ته ما ته داسې زه نه پېژندم چې دا ملا ده ځکه زه هسې عادي تللی یم خولۍ مې پې سر وه چې د ما پټګۍ ته ته تر اوسه پورې م دې شنتن وایې د ما دغه د ننګ هغه پټګۍ وه چې د امریکایانو 239 کلن تاریخ د امریکایانو تاریخ په دنیا کې 239 کاله کېږي چې دنیا کې امریکا پیدا شوې 239 کلونو کې 222 کال امریکا په جنګ کې تېر کړي 11 کال امریکایانو په امن کې تېر کړي موږ تروریستان نه یو موږ د دنیا قاتلان نه یو موږ د بشر وینه تویونکي نه یو هغه څوک چې 239 کاله کې 222 کاله د دنیاوالو وینې توی کړي مسلمان به نه وایي په هیروشیما مو اټوم واچو د دنیا په تاریخ کې چا نه دا اچولی هغه څوک 11 ورځې دغې پټګۍ ته کېناستل 11 ورځې د دنیا په تاریخ کې دغه شملې او پټګۍ دې ته مجبور کړ چې ورسره کېني چا سره نه و کېناستلي کمونیستانو تاسې ته یې وایو د خدای په خاطر چې موږ درته معافي کوو تاسې ولې د خپل خر نه رانه راکښته کېږئ موږ هغه جابران نسکور کړل هغه لویه امپراتورۍ د جماهیر شوروي دغه د پټګۍ خلکو وننګوله ړنګه یې کړله نن د ناټو اتحاد هم په ړنګېدلو ده مسلمانانو دغه خوشحالۍ به بیا مبارک امریکایانو وتل افغانستان نه به بیا مبارک خو د خدای په خاطر هغه څوک چې په افغانستان کې د کافرانو او د هغوی د غلامانو په جامه کې اوس هم د ما پټګۍ ته دې شانتن وایي نو دا به یو ظلم وي د افغانستان مظلوم ملته نور راځئ د اخوت او د ورورګلوۍ مسأله به جوړه کړو کله چې خدای د افغانستان امریکایان وویستل په وتلو دي انشاءالله راځئ بیا د ما پټګۍ ته دې شانتن مه وایه ځکه زه به عفو وکړم د ما شاګرد مې ګوره بیا نه کوي که ته ما مړ کړې که ما شهید کړې نو ما ته افتخار ده خو په دې خبر اوسه د ما شاګرد به بیا په دغه عقیده چې زه یم چې لږ د عزم او د عفو قدم به در واخلم د ما شاګرد بیا د عفو خبر هم در سره نه مني دا ولې نه در چېرې نه مني زموږ دغه سپین ږیري علما کېدی شي در سره هر څه ومني خو زموږ شاګردان زموږ هغه وروڼه چې زما روزلي دي بیا دا در سره نه مني چې تا ته عفو وکړي راځئ افغانانو ټول د مجلس ګډونوالو که حکومتیان یې که هر څوک یې که د هر ولایت یې امریکایانو د وطنو نه وروسته په افغانستان کې شرطه لمن مه وهئ یو د بل په مقدساتو باندې به پیغورونه نه ورکوو په شریکه به د افغانستان کې یو اسلامي نظام جوړ یو اسلامي کور به جوړ ټول افغانان ازبکو تاجک فارسیبانانو پښتانه جنوبي او شمالي او شرق و غرب یو اسلامي چتر لاندې به داسې یو قوت ورګلوي وو چې د هر چا حقونه پکې وي نه به د ما پټګۍ ته څوک جشنتن وایي نه به د ما ګیرې پسې څوک ملنډه وهي نه به د موږ مقدساتو ته څوک څه وایي نه به د شپې چاپې وي د شپې چاپې څه حال ده د پرون چرسیا کې چاپه وهلې ورسئ خلکو پوښتنه ترېنه وکئ دغه څوک چې شهید شوی
قرارېږي والله په زور نه قرارېږي افغانستان فی الحال زعیم نه مو یوه غوښتنه ده که ملت رحم وکړه ملت باندې رحم وکړه ملت داسې یو بدماش ملت ده قسم ده چې یو سر یې پرې کوې د سر په ځای په زرګونو نور سرونه را پیدا کېږي نور دې خوښه که ځان د دې ملت بلې که ځان د دې ملت زعیم بلې خیرخواه یې بلې خیر ده ته دې نه یې پاچا افغانستان کې د امن راغلی هر څوک چې راځي چې د افغانانو اتفاق پې راځي و اسلامي نظام راځي زید وي عمر دی بکر دی ته ولې کلک یې د خپلو څو ورځو قدرتونو دپاره لږ خو فکر وکړه د ظاهرشاه د حکومتونو نه تر نن څومره لوی امپراتورۍ ولې د نجیب غوندې لوی ملعون چې شپېته زره مسلمانان یې هلته تر اوسه پورې هغه خاورې ته ورسې غوړ پکې کارمن و ببرک و حفیظ الله و فلان و فلان و هغوی څه شی وکړل که په مرګ کېدلی ای د لوګر علماو ای د کابل علماو ای د خوست د پکتیا او د کندهار علماو تاسې د په الله قسم یې د من خو نه په یادېږي سپین ږیري علما مو نن بدنونه یې نسته قبرونه یې نسته څومره ظلم یې ورسره وکړ هغه علما هغه پوهان هغه جهادي مفکورې او اسلامیزم خلک د هغوی نن جسدونه نسته د کابل حضرتان د افغانستان لوی افتخار نن یې د مشرانو قبرونه نه دي معلوم نو هغه ظلمونه تاسې نه محکوم کړي دي خو که په ظلم باندې کېدی هغه لویې د ظلم امپراتورۍ به نن نه وي ړنګې نن د ظلم امپراتورۍ ړنګې شوې نن د ظلم امپراتورۍ الله اکبر تر اوسه پورې زموږ د مدارسو سره هغه چلند کېږي چې موږ د دې ملت دښمنان یو ټول هغه علما دي چې دلته پاس ناست دي د افغانستان د هغه خلک دي چې هر یو د تورن جنرالو د برید جنرالو د او فلان جنرالانو مسلې لري هغه جنرالان داسې په عزم ناست دي تا جنرال به راسي داسې به کښېني وایي ورئ د باطل زمنو دغه ټول د موږ جنرالان دي تاسې په اصطلاح باندې دومره د امن په فضا کې ناست دي د افغانستان دغه نازک حالت الحمدلله دلته ناست دي خو یو الله باندې ایمان لري مخکې مو ختم کړي ول الله بیا را پیدا کړل قسم په الله باندې زنده باد مسلمانانو خیر د افغانستان ملته راځئ نن د افغانستان ملته چپ مه کښېنئ د تاسې په وینو خلک معاملې کوي که چپ کښېناستلی که غلي کښېناستلی هر سړی به راځي دا ولې خو دوی لاړل بل به راځي خیر د افغانستان ملته کښېنئ مه غلي د دې نه وروسته انشاءالله یا یو کال بعد یا خو د کال مسئله نه د نږدې وخت کې د افغانستان مسئله جوړه ده دا لوی اشغال د ناټو زبرځواک د افغانستان نه وتونکی ده انشاءالله مسلمانانو باندې لویه خوشحالي ده خیر ده ما بله ورځ یو ورور ما ته یو فلم راوښود په خدای قسم یو طالب هر څوک چې د طالب د دې ملت بچی ده د تان په مخ باندې پروت د کمیس یې ترې ویستلی چاړه ورسره ده په دې زړه باندې داسې وهي ځنې تو طالب و فلان و فلان په هغه خدای مې د قسم وي چې مه ولي مه ویلې هغه څوک چې د دې حکومت دې وظیفه در سره کړې باید ژوندی پاتې نه شي خو بیا هم نه وایو خیر د وی وینئ خیر د وی وینئ وی وینئ دغه فلم پیدا کوي وی وینئ ولې مسلمانانو هغه طالب د دې ملت بچی ده بل څوک نه ده په خدای چې د پاکستان او د امریکې نه ده راغلی ولې چې دا څلوېښت زره زندانیانو باندې د پلچرخي زندان ډک ده په افغانستان کې طالبان صلحې ته نه کښېني راخلاص که زر کسان راخلاص که دا سبا ته زر هغه کسان راخلاص که چې 18 کاله یې وتلي زه به یو خپل مثال درکویم تقریبا یوه جمعه مخکې د ما یوه ترور مړه وه خاله مې وه سکه خاله مې وه د مور خور مې وه د ما د مور خور وه
اولاد یې نو زوج یې وفات شوی مریضه وه دلته به زموږ ماماګان هم ناست وي وایي خدای ما هم نه کوي چې یو وارې زموږ یو د ماما زوی د 11 کاله کېږي زندان وخت کې مخوره ده وایي خدای ما هم نه کوي چې هغه یې ووینم څومره افغانان په دغه موبایل ناست دي که ته د افغانانو ووینې لوبې نه کوې هغه څوک را خلاص کړه هغه څوک را خلاص کړه چې زندانونو وخت خو یې پوره ده که نه را خلاص کړه زر کسان دا د ملت علما به دي تاسې ملګري د هغوی نه به غوښتنه درته وکړي چې ورسره کښېنئ نو ته خو شپه ورځ زما د ملت وینې تویوې زما یوه مور چې بې اولاده مور په دغه ارمان مړه کېږي چې خدایه مرګ خو راځي په دغه لامې عمر لږ وکړي چې زه خپل خوریا یې ورې ووینم چې د هغې بچیان زلمیان شول دی چې زندان ته کړ اولادونه یې واړه ول اوس زلمي و پرېږدې شوې خیر د ملته خیر د حکومت بچیانو په حکومت کې مامورینو پوهېږم چې دلته ټلیفونونه ټوله دنیا یې اوري د خدای په خاطر باندې ما څه درته ووې ما چې هغه فلم ولي چې یو طالب پټان پروت په زړه یې وهي هغه الله نالي وي دی ورته وایي مرګ الله بیا هم زه وایم چې خیر د عفو دې وي د هغه شهادت کې الله مبارک کړي د افغانستان ملت باید د نورو وینو نه وساتل شي د افغانستان ملت تقریبا فکر کوم زرګونه نه خو تعداد وتلی داسې لسګونه زره به ووایم ای مسلمانانو په یو غږ راسره ووایئ د افغانستان نه د امریکایي اسلام د ختمېدلو نه وروسته موږ په افغانستان کې یو اسلامي نظام غواړو د حکومت نه یوه غوښتنه کوو د حکومت نه یوه غوښتنه کوو چې دغه چاپې چې ټول عام ملت تاسې به یې اورئ هره ورځ یو نما اعلان کوي چې ملکي خلک په قندوز کې 14 شهیدان شو په کندهار په پکتیا او په خوست کې یو نما اعلان کوي چې دا ملکي ملت ده موږ د دې حکومت نه غواړو چې بیا د موږ ذمهوار نه یو بیا که بالفرض موږ علما نه ولو بیا موږ نه څوک غوښتنه وکړي نه کړي چې د افغانستان د افغان قهرجن ملت تاسې قرار نه کړي ځکه چې د تاسې دا ظلمونه یي د هغې نه په قرارېږي بیا د موږ نه دغه غوښتنه ونه کوي چې دا وینې په قرار کړئ نو ما چې څه ویلې دا مې لا بیخي ظلم نه بس همدومره بس ده ټولو مېلمنو هر کله راسئ خدای مو راوله خصوصا هغه شیوخ چې دلته ناست دي خیر د وخت خو کم وي تاسې خدای وکړي مونږ سره خفه نه سئ الله پاک مو جوړ لره الله پاک مو کامیابه لره ګرمي کې ناست دي او خامخا تکلیف خو یې دین خو لکړو تکلیف الله پاک دې تاسې دا قربانۍ قبوله کړي الله پاک د افغانستان کې یو امن صلح راولي امریکایان دې الله پاک د افغانستان نه ورک کړي مونږ افغانان خپل افغانان یو خیر د زړونو کې به لږ عقدې شته خدای پاک به هغه خلاصې کړي اوس به مونږ پوه سوي یو د مونږ هغه تېر مشران هم اوس پوه سوي دي انشاءالله واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین مجید قاری سے ټلیفون بند کروا محترم حاضرین اعلان ته متوجه راړو لکه څنګه چې شیخ حماسي تاسو ته جزاب وینا وکړه الحمدلله ثم الحمدلله دا په جهاني سطح یو کتاب په نامه د قنطبة المرجان هغه چاپ شوی ده نو علما شایقین په عربي ژبه باندې ده په یو کتاب باندې تعلیق کړی ده نو ملګري هلته ناست دي د دروازې خوله کې خرڅوي نو که د هر چا شوق نو په آخر وخت کې نو بیا کولی شي چې هغه کتاب ځان ته لاسته راوړي په نامه د قنطبة المرجان نو لکه څنګه چې دی تاسې ورته څومره په تنده وئ نو کتاب یې انشاءالله همدغسې ده نو بیا به یې مطالعه وکړئ انشاءالله درته معلوم به شي اعلان نه کړې مجيب اعلان جزاكم الله احسن الجزاء د مختصر وخت لپاره